Radiação na cor. بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه object oriented programming start کړو. په object oriented programming کې زبد شی او کم زبد دلته ولیکم main function. په main function کې یو next variation مونږ ګورو د چی ولا د constructor ولا. دلته به زه د student class یو object جوړ کم. for example مو شی ولیکلو obj. تاسو ته وخت په تیر programming example کې مو خبره وکړه. خبره اوس ته دلته غلطامو بیرته سمام. ما ورته څه وی چې کله چې مونږ parameterize constructor ولیکو څه شی وکړو default په must لیکو. تاسو مو ویل کنه دلته اوس هم په بورډ لیکل شوی خو تاسو بس بدقسمتانه څنګه چې کومځه کې خوبونه کو. دلته مو شی وکړلو مو یو object parameterize object مو جوړ کړو کنه مطلب parameter کې زه ډیټا ورکوم. اوس اذا نه بعد دلته مو شی وکړلو دا ما object ما declaration ګوره په دغه سټایل لاین کې مو شی وکړلو. په دغه لاین کې تاسو کتای شو مو object declaration وکړلو. زه به object سره شی وکم ډاټ دلته به مو ته شو کې زه به ولیکم د display function. object سره به زه د display function کال کم. اول دا چونکه مو دلته که تاسو سوال وکړو دا function نه راتلو زه به اول دا function دلته define کم. څرنګه به define کم normally مونږ سره د student id او په تیر example کې که تاسو خیال وکړو مو outside the class دا define کړل. په دا programming example کې زه inside the class ته define کا مو شی ولیکلو. ما ولیکلو چې په د student id کې چې دلته د دغه ځنه کومه ویډیو راشي دا به سیو شي په چی کې په د id variable کې او دا به مو سره کاپی شي چې د student id ته ور دغه ځنه چې دا ویډیو ترو شي دا پر دلته دا constructor د دلته د integer type variable دا به دا کیچ کی دا ټوب په دغه کې سیو شي. دا ام چې دغه ځنه ترو شي دغه پر یو character type variable په کار دی. دلته یو character type variable دا به دغه کې کیچ شي. دا چې کله ترو شي نو دا د پر موږ سره ریکوایرډ دی چې یو float type variable دلته شته دی. او کله چې دا ترو شي نو دا پر موږ سره یو character array په کار دی دلته character array شته دی. initialization به زه وکم زه به ولیکم چې gender is equal to g. دا نه علاوه زه به ولیکم چې gpa is equal to موږ سره gp variable دی. او چونکه ما سره دا string type data نو دا ډایرکټ په هغه باندې نه کال کی کاپی کیږي. زه به څه ولیکم destination به ولیکم destination ما سره name دی او source ما سره شی source ما سره دا دی. په دا باندې چې په source کې دلته کومه ډیټا دا به کاپی شي در destination ته. قدا مونږ define کړلو زه به دلته راشم در display function لا. په display function کې به ولیکم cout کې به څه ولیکم زه به ولیکم چې student id colon space په ولا ورکم دلته به ولیکم student id او دلته به زه څه کوم زه به ولیکم new line د لپاره endl به ولیکم endl شولو. next line لا براشم دلته به زه ولیکم چې student gender space شولو دلته مو سره څه شو gender شولو. بیا دا نه بعد cout کې مو څه ولیکلو ما ولیکلو چې student gpa شولو دلته مکړه gpa endl new line لا بلور شي. دا نه بعد به زه دلته څه ولیکم زه به ولیکم چې cout کې name شولو کنه یا student name به سره ولیکم student name شولو. دلته به زه څه وکم لک سپیس په ورکم او دلته براشم دلته به ولیکم چې name او دا نه بعد به ولیکم endl. اوس زه به اول خدا سیو کم ځکه سیو کړی خو منه دی دغه به زه ورکم parameterize constructor with display function. دا نامه کې مو نه backward slash ولا کېدو دا special character په نیم کې نه وی لاو دا special character دی. دا به تیسه کم دا مچې کو دا ما سیو کړلو. اول دا چې زه به دا کمپایل کم compilation کې زه صرف او صرف دا ګورم چې default constructor مو نه لیکل چې error راکوي کنه تاسو په خیال راکوي به کنه یا به نه yes یا به نو خورم خو نه او یا yes یا نه وایو دا ستیم وخت وی چې دا must دی. اوس منه چاله خو error به نه راکوي څه نه راکوي. see the scope was not
کوم یو څه شی ما کړی دی اسم غالبا چې بره وړوکی لیکلی دی د سټوډنټ اسم وړوکی لیکلی دی دلته اندازه داسې لاګي وړوکی دی نو دا ایرر یې په دغه ویر کړلو په هغې نه یې ویر کړی راغلم دو ځنه مې دا کمپایل کړلو ایرر خو یې رانه کړلو او دستي ما وویل اوس د یو ځای کې یو وړوکی او شاید کم بیا ایرر راکړي ما سره وخته داسې کیس مونږ کتلی و که نه فار ایگزامپل داسې شکل کې و اوس یې ګورو چې اوس څه یایي اوس یې زه خو نه پوهېږم زه څه شی وکړم کله چې مونږ سره دواړه قسمه آبجیکټ راسي ډیفالټ هم راسي پیرامیټرایز هم راسي په هغه کې ډیفالټ کنسټرکټر دا مست دی دا به ډیکلیر کې خالي ډیکلیریشن یې وکړه یا مطلب هغه امټي بریکټ لکه مونږ په تیر کې کړی و ګوره دلته زیر ته د فنکشن لیکم کنسټرکټر ډیفالټ ما دا ذکر راغلم دلته مې څه ولیکلو کلاس نامه مو ولیکله دا مو وکړه او پسې مې دا وکړله په دا نور مې څه نه یې کړی راغلم دا مې ریکمپایل کړلو چې ریکمپایل مې کړلو څه وشو ایرر ختم شولو نو مطلب دا اوس وخت ایرر نه ورکالو وخت ځکه نه ورکالو چې مو ډیفالټ آبجیکټ نه و جوړ کړی کله چې ډیفالټ آبجیکټ ته کوم کیس کې جوړ کی یا تی جوړوي نو په هغه ټایم کې کته پکې ډیفاین کې نام ایټلیست امټي بریکټ به واچوي او کنسټرکټر نیم به ولیکي تو سره به ایرر ختم شي په دغه کیس کې دا ضروری دی چې دا ولیکي اوس ما په کې څه نه کړی اوس چون کې د ډیفالټ لپاره خو به ډیټا اخلي د مو سره پیرامیټرایز خو به واخلي دلته به زه څه وکم زه به یو فنکشن ولیکم وایډ ګیټ ډیټا وایډ ګیټ ډیټا کې به زه نه څه وکم زه به کې دا څلور قسمه چې کوم ویریبل دي دا په ډاینامیکلی انیشلایز کم و به لیکم چې انټر کا د سټوډنټ آی ډي ما سره به دا او زه به څه وکم په سی ان سټیټمنټ باندې به دا ډاینامیکلی ان کم په څه شي کې په سټوډنټ آی ډي کې دغه نه بعد به زه څه ولیکم چې انټر کا جندر دلته به ولیکم چې انټر کا جندر دغه نه بعد به زه دلته په سی ان باندې څه وکم په دغه جندر ویریبل کې به ډیټا واچوم یا به زه ولیکم چې سی اوټ انټر کا یمون سره څه جی پی ای انټر جی پی ای دلته براشم په سی ان کې به زه څه ولیکم زه به ولیکم سی ان او سی ان نه بعد به ولیکم جی پی ای او په لاس کې موږ سره څه په لاس کې به موږ نیم انټر کو انټر کا انټر نیم اوس یو شاعر ته وخوم وخت مې ته ویل چې نورمال فنکشن موږ ته ریکوایرډ دی چې موږ یې څه کو کال کو زه نه کال کام ګورم چې څه کی کني کی راغلم دلته فور ایگزامپل دا آبجیکټ چې کوم نورمال آبجیکټ دی دا خو به مو سره ډسپلی شي دلته ما ولیکلو چې آبجیکټ ډاټ دا آبجیکټ 1 ځکه چې آبجیکټ 1 نامه ولا ما ورکړی په دغه سره تاسو کتای شو دا ټوله ډیټا مې ما سره راغله اول زه ډسپلی کوم چې خدا کې خو ما هیڅ شی نه چاله چې نه ما چاله ضروري خبره ډیفالټ چې څه ویلیو په دغه لوکیشن باندې وی که ګاربیج ویلیو ابر واخلي کني ډیفالټ ویلیو برا واخلي دا به زه کمپایل کوم دلته راولم کمپایل مکړلو چې کمپایل مکړو څه ایرر خو پکې نشته رن مکړلو چې رن کوم ډسپلی فنکشن مو دوا پیری کال کړلو دا کومه بره ویلیو دا خو مونږ الډی لګلې په پیرامیټر کې کته تاسو خیال وکړو دا لاندې ویلیو چې راوسته دی څه دی ګاربیج ویلیو دا کنه ان پریډکټ اټ مینز آبجیکټ جوړ شوی میموري لوکیټ شوی دا خو ډیټا خو پکې مونږ نه چالي چې نن دا پکې چالي د دغه ډسپلی نه مخکې به زه څه ولیکم زه به ولیکم آبجیکټ 1 ډاټ دلته موږ سره get data فنکشن دی دا فنکشن به زه کال کم چونکې دا وخت نه ولیکل دا پکې ولیکلو دا به زه ریکمپایل کم ریکمپایل شولو څه مسله پکې نشته دلته راغلم دا مې رن کړو چې رن وکړو پهله ډیټا ډایرکټ ډسپلی کړه ځکه چې اول مې ډسپلی کړی دویم ډیټا غوړي چې آی ډي ورکا فار ایگزامپل دا مې 1 کړلو چې جندر ورکا میل مې کړلو جی پی ای ورکا فار ایگزامپل 3.5 او نیم مې څه کړلو دا مې فار ایگزامپل څه کړو دا مې نیم مې کړلو اوزیر انټر مکړلو دلته تاسو کتای شو چې کومه ډیټا موږ په ډاینامیک فنکشن سره ورکړله په ډسپلی باندې موږ سره ډسپلی کړله نو دا کې موږ وکتله چې موږ انسایډ دی کلاس چونکې دلته مو سپیسینګ نو ورکړی ځکه هغه چې کومه ډیټا و بالکل اور سره ټچ راتله ګډ پروګرامینګ پریکټیس دا چې لګه ویزیبিলিټي پکې وینو ویزیبিলিټي لپاره پکې مو دا سپیس ایکسترا ایډ کړله دا به زری کمپایل چې اوس رن کام دا به مو سره صحیح ویزیبل نو په دغه پروګرام کې موږ وکتل چې ډیفالټ کنسټرکټر کله ریکوایرډ دی کله چې ته یو آبجیکټ ډیکلیئر کوي یا آبجیکټ جوړوي چې په کې ډیفالټ ویلیو نه وي لکه دلته موږ ویلیو پکې واچلې کنه یا موږ ویلې شو کله چې یو آبجیکټ بغیر د پیرامیټر نه ته جوړوي په دغه کیس کې به ته مست څه اډ کوي ډیفالټ کنسټرکټر به اډ کوي
او که مثال په تور باندې موږ سره دا داسې آبجیکټ وي چې په دغه پیرامیټر کې ویلیو وي نو که بیا ایډ کړم څه مسله نشته او که ایډ د نه کړلو زه څه شی کوم 1 منټ کې سم